الکا الکا کو پلاس را لکنا نو دا خندا به در نو باسما اكو پخپو در لم نبیا نو د مالینګه پشان د وخت به در نه پموټو کې وباسم بیا لکه گزاره کو خان تمره غوسه صحت لنی ها وس پکې ټول عمر کې نه بچې د زمرو لارې چانه دي بند کړې ولی پردی پټی تا وختي وکو مونږ خپل د لاړو خو پردی پاتې شو خو ته سکه سټه کې دراسته درې تالې چابي ورکه شوې ده بای جان وای ودا ما تا کای بچ دې دی خوشا دا ولا هو تالې ما تا شو چې څه کری هغه بری وي پتا پس خو ماتا اور تا لچا ما تکڑا دا ہوتا ہے ما تکڑا نو تیر ولی ما تکڑا اگو زنه یو صبح ما دیکھو اس مالا کا خروڑا باو تیلا نہ سمیگی ورگا دس رز گورا میٹھے میٹھے سب سے ہٹتے پیشے سے گا